دا روس سوال کړی دی چې دا خو موږ ته پته دی چې د روټۍ خوراک نه مخکې بسم الله ویل پکار دي، خو سوال دا دی چې اوس ډوډۍ ته کښېنم د ملګرو سره ډوډۍ وخورم بسم الله ما ووي، په دې پسې به وروسته زه چای څښم یا فروټ خورم یا بل څه خورم، د هغې نه مخکې هم بسم الله ویم؟ نو په دې مسله مې پوه کړه چې دا په منځ کې څومره فاصله راشي نو بیا بسم الله ویل پکار دي. او دویم دا چې کله زه دسترخوان ته کښېنم نو دا نور چې کوم خلک دي دوی ته دا بسم الله را یادولی شم چې بسم الله ووایي؟ الجواب، اول خو دا خبره یاده کوي چې کله مو روټۍ خوري د هغې نه مخکې لازم دي چې بسم الله ووایي، لازم دي. راجح قول هم دا دی، امام ابن القیم رحمه الله په خپل کتاب زاد المعاد کې او په وسنو علماو کې لکه شیخ ابن باز او شیخ ابن عثیمین رحمهم الله دې ټولو دې ترجیح ورکړي چې بسم الله د روټۍ نه مخکې ویل دا واجب دي، ځکه چې دې باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر کړی دی. او دا ویلي چې څوک ونه وایي نو د هغه سره شیطان شریک شي په دې روټۍ کې. نو حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم امام ابو داود امام ترمذی راوړی دی، اذا اکل احدکم فلیذکر اسم الله تعالی، تاسو کې چې څوک روټۍ خوري نو په اوله کې د الله نوم ووایي. د الله نوم به څنګه لي؟ نو یو حدیث کې ښه واضح حدیث راغلی دی، بسم الله به وایي، بسم الله بس. او غوره طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده، که یو سړی زه ورسره الرحمن الرحیم ویم نو څه کفر به وشي؟ هیڅ کفر نه کېږي. خو ته نن دا تپوس کې سبا له به بل سړی نه عبادت کوي هغوی څه کفر به وشي، بل به بل وایي هغه به وایي څه به کفر به وشي. نو پیغمبر نه بسم الله ثابت دی. وعلى برکت الله دا په کمزوري حدیث کې دي، ودا وعلى بركة الله ده بسم الله سرنشتي بسم الله بوي. بيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده حديث كي وي كده چانا پاولك بسم الله يرشي فليقول بسم الله في أوله وآخره، ما غدي بيا ده غوي بسم الله في أوله وآخره. ندين خدا ثابت شو جي بسم الله وي لازم دي. برازوز دي رور دي سوال لأ چې زه پر روټۍ وخورم بیا پسې فروټ خورم بیا خواږه خورم بیا چای څښم، هر ټیم به زه بسم الله ویم؟ او دې منځ کې څومره فاصله پکار ده چې بیا بسم الله وویلی شي؟ نو د دې مسلې جواب دا دی چې ګوره، شریعت خو دا غوښتي دي زموږ نه چې یو پیر چې ته ډوډۍ ته کښېنې دا ډوډۍ خورې په دې باندې یو پیر بسم الله ووایه دا کافي ده. ته دسترخوان ته کښېناستې او په دسترخان باندې وریجې دي، سالن دي، فروټ دي، خواږه دي، د ټولو دپاره یو پر بسم الله ویل کافي دي، ځکه چې دا یو خوراک حسابېږي ټول. ښه، که چېرته داسې وشي دا دسترخان یو پر اوچت کړی شو او بیا لږ سات بعد بل راوړی شو په هغې باندې بل قسمه خوراک دي، یا مکه خوراک دی خو بل پیر در راغی، بیا هم څه خیال دی؟ بیا بسم الله ویل پکار دي، ځکه د هغې نه جدا دي. یا داسې وشي لکه یو سړی دی هغه ووت ولاړ روټۍ وخوړه او بیا پاسې لاړ ووتو څه کار یو او بیا راغی څه وخت بعد بیا بسم الله ویل. خو که یو قسم یعنی په یو پیر باندې خوراک او په دسترخوان باندې قسمه قسم خوراکونه پراته وي دا ټول یو خوراکي حسابېږي، نو دې کې یو پیر بسم الله ویل دا کافي دي. بیا دې وایي چې دا خوا کې چې کوم کسان ناسي دوی ته بسم الله رایدول پکار دي، او بلکې دا سنت طریقه ده. په دې کې مشهور حدیث ته د عمر بن ابي سلامه رضی الله عنهما وایي چې كنت غلاما في حج رسول الله صلى الله عليه وسلم، زه ماشوم وم د پیغمبر صلی الله عليه وسلم په پرورش کې، وكانت يدي تطيش في الصحفه، او زما دا لاس به په دې لوخی کی چورلیدو را چورلیدو با دی کاسه کی کلو می دیو زینو خوڑا کرده بل زین. و ایمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی یا غلام ایما شوما سم اللہ اللہ نو مواخر سده کسی پوری زمانگا مقصد دی سم اللہ اللہ نو مواخر. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا تا دا طریقه و خو رای دا کرده جی بسم اللہ ہوا دا حدیث بسی بخاری سی مسلم کی دی. نو دا گشان یو مسلمان لم پکار دی چې هغه نورو مسلمانانو ته دا خبره سکی
رہے دے کہ او دا دیر لگ مسلمانان دے دی احتمام کی زکی چی یو سڑی پخ پلے نہ ہوئی بل تبیس رہے دے کی یو سڑی تو پخ پلے نہ دے آتا بعضو تو خودوڑی بودی یخو دی نہیں ہو حملے کی پی دی تیریم نپری دی جتا روٹی پورا روڑے شورو اکڑی نبیہ گوری چی بسم اللہ ہونے میں بے برکتی سدہ بے برکت روٹے گی برکت تی ختم شی او مڑی گی پینے دسڑے نہ مڑی گی دے نہ مڑی گی جکی چی روٹے کی برکت نہیں اللہ نوم پینے دا کستے شو کم روٹے کی چی برکتی پر لگا بندے سڑے موڑ شی دا باز عوام کلنا کلنا خبر رکی رو یاد پلانیزی کی او ڈوڑی مو دیر زیادت بخوڑا او دیر مو خوڑا او اس دی پلانیزی کی زمانگا بس معمولی ہونتا کیو التوی بدنونا ٹیٹی او التو دای او التو دای دیسی خبری بدنونا ٹیٹی خبر اٹول دا برکت خبر اٹول دا سلا دا برکت دا پیغمبر صلی اللہ مخواد کسان را گلو یا رسول مخوراک کو مڑی گونا وی تاسو کسو جدا جدا خوراک نگر آلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتا ہے سبب برکت ذکر کو چی برکت پکی نہیں چیزے کے پینا مڑے گی بکم خوراک کی چی برکتی دا لگی مسلح پی موڑش بکم مال کی چی برکتی کر لگو میں خوستا ضرورتون و پی آگا وہ بھی پورش بے برکت مال کا پک کروڑا ہو می ہوتا ہو بھی پوہم نیشی جی بکم طرف لاری او سنگ اول گی دی او سا چلوش و سو نیشو بدی و پوہم نیشی نو باز نیم صبر ام نکی بسم اللہ خلا پریدا دسترخان تا پورا صبر ام نکی نو دے حبل تا بسم اللہ سر آیا دیکی واس کا دیسی چر تا لکس پوشی چی دوی پا دی بانی تنگی گی چی کل زبیو تا ہم چی بسم اللہ ہوئے نو دوی پا دی بانی تنگی گی نو بیا با پا حکمت سر دوی پوکے او یا پا خبلا کل دیسیم دا طریقم یعنی کاردار یا فائدہ منی چو سڑے پخپل بزور بسم اللہ ہوئی بسم اللہ ہوئی نو دا نور ملگری ان پوشی چی دے منگ ترہ یادی چی بسم اللہ ہوئی واللہ اعلم